أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, زم ستاسو ټیچر انجینیر کلیمالله ډایرکټر برایټ فیوچر انسټیټیوټ بټخیله ملکند نه حاضر یم ستاسو سره د لیکچر نمبر 11 کم چې زموږ سره د فنکشن اف اپریټینګ سیسټم شروع دی د هغې حوالې سره دا لیکچر نمبر 6 دی او جنرالي دا لیکچر نمبر 11 دی. په دې لیکچر نمبر 11 کې به مونږ نن زده کوو پروسس منیجمنت چې کوم دا د اپریټینګ سیسټم بل یو اهم فنکشن دی او کوم فنکشن چې مونږ ووایو نو امید لرم چې تاسو به دې نه زده کړه کړي او تاسو ته به دې خبرې اندازه شوي چې زمونږ کم دا سبجیکټ چې دی د څونه اهمیت دی. که دا سبجیکټ نه وي نو تاسو ته پته چې د سی ډي رام نه به ډیټا هارډ ډیسک ته نه تلله. که دا سبجیکټ نه وي نو زمونږ د ماوس او د کیبورډ به کار نه کولو. که دا سبجیکټ نه وي نو زمونږ د سپیکر نه به اواز نه راوتو او که دا سبجیکټ نه وي اپریټینګ سیسټم نه وي نو زمونږ پرنټر چې دی هغې به پرنټ نه وباسو. نو دا اهمیتونه دي دا ضرورتونه دي د اپریټینګ سیسټم په خپل ځای باندې. اوس مونږ وایو پروسس منیجمنت دا هم ډېر زیات د اپریټینګ سیسټم ډېر زیات یو اهم فنکشن دی. راځئ چې دا مونږ اول د دې تیوري ووایو او بیا د هغې ایکسپلینیشن وکړو. Computer execute multiple tasks at a time and this concept is known as multitasking. کمپیوټر په یو ټایم باندې ډېر کارونه هغه ایگزیکیوټ کوي هغه چلوي او دې فنکشن ته دې کار ته ویل کېږي ملټي ټاسکینګ. ملټي ټاسکینګ هغه فنکشن دی د اپریټینګ سیسټم چې د کم په تر باندې هغه په یو ټایم باندې ډېر زیات کار کوي which is the capability of modern operating system او دا د modern operating system یو خصوصیت دی. It is a function of operating system that it manage the process of applications. دا د اپریټینګ سیسټم کمال دی چې د څونه اپلیکیشنز دي د هغې چې څونه پروسیسز کېږي هغه منیج کوي. اوس دا کار زه تاسو ته پریکټیکلي ښیم چې څنګه زموږ سره اپریټینګ سیسټم په یو ټایم باندې ډېر زیات کارونه کوي. تاسو ګورئ دلته ما MS Word پروګرام کولاو کړی دی، دلته راځم ایکسل پروګرام کولاو، دلته پاور پوینټ پروګرام کولاو، دلته بیا راځم اوپیرا دا زموږ سره دغه دی دا زموږ سره ویب براوزر دی دا کولاوم، بیا د هغې سره فار ایگزامپل زه فایرفاکس کولاوم، دلته میل کولاوم، دلته دا کولاوم، دلته دا بل فولډر کولاوهم، دلته دا مایکروسافټ ایچ کولاوهم. نو تاسو وګورئ په یو ټایم باندې ما څونه پروګرامونه کولاو کړم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 پروګرامونه ما په یو باندې کولاو کړه په یو ټایم باندې. دې فنکشن ته ویل کېږي ملټي ټاسکینګ. تاسو پریکټیکلي وکتله چې ملټي ټاسکینګ څه ته وایي دا ما تاسو ته پریکټیکلي وښوله. نو دا هر یو کار نه مونږ بل کار ته اوړېدی شو، مونږ د یو کار نه بل کار ته واوړېدو. نو دا کار چې دی دا د اپریټینګ سیسټم دی او دې کار ته د اپریټینګ سیسټم دې خصوصیت ته دې فنکشن ته ویل کېږي پروسس منیجمنت چې د کم په تر باندې هغه زموږ سره مختلف پروسس چې کم روان وي هغه منیج کوي، د یو نه بل ته وړي د بل نه بل ته وړي، مونږ د هغې په منځ کې سویچینګ کولی شو، اړول راړول کولی شو. نو دې فنکشن ته د اپریټینګ سیسټم ویل کېږي پروسس منیجمنت او امید لرم چې دا به تاسو پریکټیکلي زده کړي او تاسو ته به د اهمیت ښکاره شوي چې یاره که زه د یو پروګرام نه بل پروګرام ته اوړم سویچ کوم په خپل موبایل کې هم زه فیسبوک هم کولاو کړي، کیمره مې هم کولاو کړي، ما وټساپ هم کولاو کړي، ما میډیا پلیر هم کولاو کړي، ما چې کوم دی کیم سکینر هم کولاو کړي. نو دا فنکشن چې دی دا د اپریټینګ سیسټم دی او دې فنکشن ته ویل کېږي پروسس منیجمنت. امید لرم چې دا به تاسو زده کړي. اوس ورکې زه خپل ټیچر انجینیر کلیم الله ته په لوی الله سپارم. د الله په امان.